مو فچه ان لدتنی او بچاینا دولغه دا اټمی تجربه شرووی اتحاد په نورل سبب 1550 کال کې د قزاقستان په سیمه پلاتنسک کې کړي وو دا یو له هغو ډیرو اټمی آزماینو څخه وو چې په دې ځای کې شوه وو دا ځای اټمی د آزماینو لپاره په نورل سبب نه حاصل وختم کال کې پرانسل شوه وو دا منځنی آسیا ترپولو لوی جمهوریت قازقستان یو وخت د شرووی ته د ابرخوه د په نړۍ کې د ازمایني یوازنه زایده چې پکې خلک د ازمایني پر وخت او روستو هم جون کوي په مجموي ډول دلته سالور سوا شپک سل وخت اټمي ازمایني شېوي چې پکې درې سوا شپته طرزمکه لاندی او نوري لباندی شي بي دي ګي داسې پرانیو کولی شي په زمينو ته دا وټول له سوه نه حل وختم کال کې لومړی تجربه او شوا د 14 په وخت موسمي حالاتو پام کې ونولي شی وي یعنی یو 14 او شوا او د باټو واسطه لمن دا ولاړه په غوډني او شرایط توشي پیښ شو زړیف وینټرم پنيسلو دا د چاګان تلاب دي چې ورته اټمی تلاب هم ويل کیږي دا په نول لسابه 15 پتم کال کې د جنوري په 15 مده چاګان د اټمی ازماین په پایلې کې راهمسته شو دا رسمي معلومات له مخې د سيمي پالانټسک سایت په نړۍ کې یو وزنې زیاتې چې پکې ځای خلق کړ کې لکوي تر تلکید له مخې په دې سیمه کې په زورګونو قاضیقانو تر اصل ویختو کلونو پوري د تابکاری تر اثرات لاندې ژوند کولو انکالوجیکیشیک د اټمي تجربه ورسته د کانسر ناروغي ډیره زیاته شي او د سرسره تابکاری اثراتو لږه خلک په نورو ناروغو اخته شي وو په ساينس کې هیڅ دقیق جواب نشته چې دا منفي اغذيه به څومره وخت دوا موکري دا ازماینې د زیتون دښټ کلونو پوری د تل کېدو سربېره هم دلته د اټمي تجربه منفي اغذيه لا هم د خلکو په صحت شته د رسمي معلوماتو ل ښی په کازاګستان کې په 2022م کال کې د سرطان د نوو پوي خوشمیر لدیشتو فیصدو زیات شو بي دي